زه لاورایم اوس مهال پډراما تھراپی برخه کې د ماسترایز دا کړی کوم د دې ترڅنګ په تھیټر کې هم کار کوم د شعر او ډرامې لیکلو په برخه کې هم قلم خوازم هم درنګه لدی ټولو وړتیاو درڅنګ د رواني روغتي د فہی موضوعات پاړه هم اجراات کوم شیزوفرینیا یو رواني بې نظميده چې په حاږي کې تاسو مثبت نه خلري او په دې رواني اختلال کې لکه د هالوکېټس په سیر وېره او ډار لري لکه د زینو غږونه او رېدل کوم چې شتون نه لري او یا هم د دا داسې شیانو په اړه فکر کوي چې واقعیت نه لري یا منفی نه کوم چې معمولا په ډېر احساس او یاد احساساتو په کمزورتیا باندې اشاره کوي کله چې تاسو لرواني اختلال سره مخ شئ په خټوګه د خبرو او فاریت کول تاسو او وکي او د دې واس نه لره چې د خلکو په مينسکي خبري وکړي زینه وختونه خلک حکایت شي د شي زفرنیا په ناروغي اختدي باور نه کوي چې دوی ناروغان دي او د شي زفرنیا ناروغي یو نه خا د چې په امیتوغه واقعیتونه نشي درکولی او ډیرې وختونه د زینو شیان او اوریدلو لیدلو او د هغو شیانو احساس کولو دوی چې فزیکی شتون نه لري او کله کله د تاسو په اړه فکر کوي چې واقعیت نه لري په لمرې ځل چې ما غیر واقعي موسیقي واوریده په یو باس کې سپاروم او, او د ملاقات لپاره چرتتلم ما د خپل او پرب سری یو غا کو وريده او د لسو دقیقو ورسته پر دې پښوم چې د دې مو سرقې هیڅ منب نشته او بیا سندري اوريدل می پيل کړ له هغه ورسته می خپل احساسات له لاس اور کړ بی فکر شوم لیکلوست من شو کولای زه ډیره ډاریدم او خلکو سره می خبره نشوي کولای ما زین ملګری تا ویل زما دوه خل ملګری زما ترڅنګ نور ملګرو د دوی په څیر نه وو حتی ما سره نوري خبره نه کولای او مل کارتیا یې را سره ختم کړ او دا زماله لپاره ډېره سخت و زماله لپاره یو لخوره سختو شیان نسخه دی اوسمه دی لپاره د ناروغانو په سیر د فعالیت کول او ورټیال لا صبر کول و او دا زماله لپاره زخته زیاته سخته و چې د بیرته د هکې دو باور وکړم په داسې حال کې چې ډیرای معلومات منفي و په د پخوانیو معلوماتو مهم څېړنو او یوو مطالعهاتو په اساس د داس یوروونی حالت څخه د خېدو چانس زیاتوی په تیر بیا کده دوی درملنه پر وخت وشي شي سفری نیامه معموله ده شپارس او د ښکلنو اشخاصه ترمن سپیليږي ځم مختلفو ډاکټرانو ته لاړم تر هغو چې زما د ناروغي تشخیص او تارنه وشي لکه مايناتو او شخسي ورسته معلومه شو چې زما په وجود کې یو ډول بینز میده او ډاکټرانو ماته د شیزوفرینیا یو لیبل راکړ لکه ورسته بیا د وسواسوندېخنوزت درمل راکړ او د دیل عمل شول چې اندېخنی راڅخوره کی شي خو لدې سره زما په وجود کې د فکر او احساس پیدا کې دوه وخت ته ارتي ادرلود او ډاکټرانو راتاویل چې زغاملر د وخت په تیریدو سره به هرڅه چمشي او د هلاله حالت ته باور شي د هم رته ویل د دې پرځای چې قرار نسته ورزش او فعالیت وکړه ترڅو ځر خوشي زین باورونه او تسوب نه دادي چې خلک فکر کوي تاسو خطرناک بی بی او بیکاره بنسمه یست کله چې تاسو فکر کوي چې تاسو د خپل بدبختي له عمله به درز لري او تاسو د نورو خلکو خبرې جدي نه نیسي تاسو په ناروغي تورنوي او د دې غلط باور دی چې تاسو په ودان دی لري په هيګي د پدې معنا د چدلته ډیر شته او هغه معلومات چې تاسو یې نن وایست خپل روان مطابق په انټرنیټ کې ولای دقیق او سم ندي باید دا وایم چې ډیر نورمال خلک د ناروغي سره خپل ادي ژوند کوي او ترني شي وایلی چې ناروغي ا پس له کې لیاو تر دوه ساله نه خلک شي زفريني allergy او کله چمال هو خلکو سره ولیدل چې دا حالت یې تجربه کړای وو د خلکو له نورو سره هم راستاکولې شو چې نورې پر شي زفريني اخته شوی وو کله چې زیک لب هاوس ته لاړم هلته مې نور ځوانان هم ولیدل چې پر دیناروغي اخته وو د سماله پاره ګټا وره وا چې له دوی سره اډی کې ولارم که څه هم بلمړی کې مان شوې کولې چې سمې اډی کې ولارم او واځمه د ټوله نې زکې دوه حڅه کوله خدای زمو سره تکرا تک, تک پيل کړ او بلخره دوستانه اړیکې مو پیدا شوه لدی سر베ره ما د خلکو یو کچ نه ډله درلود دوی هم یده ناروغي تیر کړې وه او ما تبي ويل اندې خنامه لره خکېګي او د به همره تویل هر چیرې چې وغ وړي راستيګي توی زم ما په ځوان کې لوی بدلون راوست او همدارنګه هغه ځای چې ما تصور کړی وو چې تر لاسایکړم ورورسته دم زه غواړم چې هر ځوان پر دې پوښی چې دا نه روغي د علاج او درملنې وړ ده هر څه د علاج وړ دي کته سه اډوان تخصصي کسانو یا ډاکټرانو ته اجازه ورکړي چې مرسته در سره وکړي د ممکن د چروغ رمټ شي زینه وخت نه تاسې د دې ناروغي پر مهال حسود او بدبینه کیږي او د حالت کې اړتیا لري چې یو کس مرسته در سره وکړي کچیرته تا تاسې د ژوند په اوکدو کې لدا سس سره مخ شي نوټرټولو محمد د چتا قوت وکړي او له هغه اشخاص سره ناسته پاست وکړي چې په هیګي چې محمد د دوی هم د تاجر بوال لري بلکې تاسې د دې لپاره ومني چې تاسې څوک یاست او باور ولري چې تاسې هم جوړيږئ تاسې تفکر کړی وی چې لدې ناروغي رغیدل ممکن ندی خو زپه ډاټ سره وایم چې ممکن دی او رغیدل یې حتمی دی مګل لاورا څه مننه نه کوي چې خپل کیسه یې ل موږ سره شریک کړه همدارنګه د ډاکټر سٹان څه هم مننه چې داسې حیرانون کوکې څو په ثبت کې مرسته را سره کوي د ګورجوس میستیک پروټیکشنز لخوا تولید شوی